د سپوږمۍ انځور. زه بندي سوم، په دې نه پوهېدم چې جرم مې څه دی. په دې پوهېدم چې د قید اندازه هم راته ټاکل سوې ده. هیڅ چاته معلومه نه وه چې ما داسې کومه ګناه کړې چې زه یې د زندان د میلو تر شا را ورسولم. عجیبه لا دا وه چې هغو پولیسو چې زه ولچک کړم او محبس ته یې وړلم، هغوی هم د دې ماما نه و خبر. څه به مو سر خوږوم، بویه تلم. ډېر په بېرحمانه ډول یې په یوه نیمه تیاره او نیمه رڼا خونه کې بندي کړم. په څو شېبو کې مې ډېر ښه ځوانان ولیدل چې د مختلفو جرمونو په تور بندیان کېدل. په دې وخت کې د هندوستان د سینما یوه اداکار نانا پټیکر ته د یوه قیدي خبره را یاده شوه چې ورته ویل یې: راځه راځه نانا، ستا خو هر وخت له بلیتو ویني څاڅي. په همدې وخت کې هم خندا راغله. تاسو ومنئ چې په څو شېبو کې د هغو ټولو مرغانو د زړونو خبر شوم چې په یوه کوچني قفس کې کله په مړه او کله په لوږه ژوند کوي. ډېر ژر د کورنۍ په غړو، ملګرو او دندې پسې خفه شوم. دا لا څه حال و؟ کله چې موږ په عادي ژوند کې ډېر کم په کوم ځای کې پاتې سو او یا په کوم ځای کې ډېر کښینو، نو بیا وایو څه بندیان خو نه یو، راځئ چې کوم خواته په منظره یا چکر ولاړ سو. باور وکړئ، په خوله دا خبرې ډېرې اسانه دي، خو په عمل کې ډېره سخته ده چې یو آزاد مخلوق دې هسې بې څه بندي کړای سي. خدای مو له بندیخانې وساته. خیر، په هر صورت په خیالونو کې ډوب د خپل جرم د پیدا کولو په لټه کې ناست وم چې یو وخت موظف کس راغی، زما نوم یې واخیست. ورته راپورته شوم. راته ویې ویل: یو څوک راغلی، غواړي ستا سره وګوري. اوس یې خوند وکړ. هلکه، دا خو ته رښتیا بندي یې؟ خبره خو ان ملاقاتو ته ورسېده. همداسې غمجن ور روان شوم د ملاقاتونو ځای ته. چې ولاړم، ګورم د ډبلې هندارې یا ښیښې تر شا مې پلار ولاړ دی. همدا چې نظر یې راباندې پرېوت، حالت یې بدل سو. ما د هغه او هغه زما آواز نه اورېده، خو ما د هغه په تندي کې ګونجې او په سترګو کې رڼې اوښکې ډېرې صافې لیدلې. د ښیښې تر شا مو د یو بل سره د هنداره ټلیفون په واسطه خبرې وکړې. هغه هیڅ خبرې نه سوای کولای. زه هم دومره باتور او زړور نه وم چې خپله ژړا اوښکې مې پټې کړې وای. خو د پلار لپاره مې ځان ډېر ټینګ کړ. تر لږ ځان وروسته هماغه کس بیا راغی. ویې ویل: وخت مو ختم شو. د پلار څخه مې د ټولې کورنۍ پوښتنه وکړه. هغه راته وویل: ټول ښه وه، سلامونه یې درباندې ویل او دعاوې یې درته کولې. په دې وخت کې یې د مخ جیب ته لاس کړ، یو څه یې زما طرف ته د ښیښې یا هندارې سره جوخت ونیوی. همدا چې مې ولید، په کړیکو او سلګیو مې ورته وژړل. د هماغې ډبلې هندارې تر شا مې څو ځله ښکل کړ. دا زما د نازولې او کوچنۍ لور سپوږمۍ انځور و. سپوږمۍ تازه خندا یاده کړې، ډېره مینه کوونکې نجلۍ ده. د بیلتون دې شېبو یې سخت ودردولم. کله چې مې د سپوږمۍ انځور ته ژړل، نو مې له پلار سره په اوله لحظه د مخامخ کېدو وخت را په زړه سو. چې د پلار سترګې مې له اوښکو داسې ډنډ سوې وې چې د هغه د لیدو لپاره یې جال جوړ کړی و. د هغو مرغلرو، یعنې اوښکو، ډېر زیات قدر راغی. ما د خپل پلار په سترګو کې هغه مینه ولیدله چې زما لپاره یې په زړه کې لرله. دا ځل نو د پلار مینې ته سلګوی واخیستم. د سپوږمۍ د انځور لیدو په بهانه مې پلار ته ښه په چغو وژړل. چې په دې وخت کې ساعت د سهار د لمانځه زنګ وواهه او راپورته شوم.